ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ځانې رونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وي ناقرارې دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وي ناقرارې هغه سترګې دې یخ کړې نظرونه زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل قائد ابن قائد زخمی زخمی سینو کی قائد ابن قائد آزمو زخمی زخمی سینو کی دا تیر و خاطری او یادگارو نا دی جن دیکھرل زمون گمراوی ہیلی ارمانو نا دی جن دیکھرل لگر آران جرس زمون گمراوی ہیلی ارمانو نا دی جن دیکھرل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم د ګران او د مرحوم قائد یادونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد سرور استاد ملګری ماجی دری صافی ګرانو کتونکو د روزی بابرکت میاش یو داسې میاش چې هر سړی کوشش کوي چې ځان دپاره نیکیانې وګټي د ځان دپاره ثوابونه وګټي په دې کې پخپل الله او پخپل پیغمبر باندې ځان وبخي کوشش کوي چې داسې صدقې خیرات وباسو چې په هغې باندې زموږ نه الله او رسول خوشحاله شي زما یو ورکوټی غوندې کوشش ستاسو دغه مخې ته د دغه غریبانانو دپاره کم چې بېوسه دي کم د خپل کورونو مالکان نه دي په پردو کوټو کې ناست دي د هغوی دپاره یو ورکوټی غوندې کوشش زما دغه ورکوټی غوندې ډونیشن نو انشاءالله الله دې وکړي چې زما دا کم محنت دی دا د الله پاک کامیاب کړي او زه به دا ویم چې دا کومه صدقه خیرات ما کړی د دې د مال الله پاک اجر راکړي او کوشش به کوو انشاءالله زما خپله دا کوشش دی چې انشاءالله په میاشت په انشاءالله زما د طرفه همدغه شان ډونیشن د دې غریبانانو سره کیږي زه به خپل کوشش خامخا کوم یو ورکوټی غوندې کوشش روژه ده ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتی او دغه ورکوټی غوندې ډونیشن نو د خپل دواګانو نه خپل رول ماجد لري صافی مو باسي او ان شاء الله بیا به امراضو هم دغه غریب ملاتړ به جوړیږو هم د دې غریب سره به ان شاء الله چې ودریږو د سر خپل رول ماجد لري صافی له ورکه اجازه په ویلا مصبرم د الله په ما ژوندۍ اوسېږي مشره بلا زړونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره
سره حوصلې مشوې اوچتې ژوندی اوسېږي مشره حوصلې مشوې اوچتې جذبې دې را ژوندی کړې ځانې رونه دې ژوندي کړل زموږ مراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندی اوسېږي مشره بلا زړونه دې ژوندي کړل زموږ مراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ مراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وینا قرارې دیدار ته دې چې مشره بلا وخت وینا قرارې هغه سترګې دې یخ کړې نظرونه دې ژوندي کړل زموږ